ګران همزولو السلام علیکم. دا دی بیا هم د ژوند کیسو خبرونه د خبرې دوه وخت پر رسیدلای دی. لومړی به د نن کیسې اولنډه برخه در وورو. واخ واخ خدایا، اوه خدایا، دا چیغې د اسلام په نوم دی اواله کوې. دا چې پاسم څو شول اوله داسې چیغې کړې، دا به په ګډه په کیسه کې وورو. وعلیکم سلام توتی ګولا، چیرې وې؟ نن بیا ډیر نه وخت شوه، خدای دې وکي خیرت پوو. خارو څه کړی وو توتی؟ توتی ګولا، هسې نه کومه ورځ په خارو هم د اسلم کانه وشي. سمه ده توتی ګولا، نو ښه غوږ را ته ونیسه چې زه کیسه درته وکم. آفرین زما شین وزر یا توتی. ونه و له ښاره لرې په یو ښکلي شنه کلي کې د اسلم په نوم یو هلک له خپلې کورنۍ سره اوسېده. اسلم د علي ګل په نوم یو نږدې ملګری هم درلود. یوه ورځ اسلم د کور په ویلۍ کې یوازې ناست و. یو کاغذ پران هم ورسره و او د علي ګل راتلو ته یې شېبې شمېرلې. وای وای علی ګل، ژر راځه کنه، زه دې په انتظار کولو ستړی کړم. هغه دی، شکر لکه چې راغی، ته صبر چې ورشم. علی ګل ته یې؟ سلام علیکم اسلامه. علیکم سلام، راغلی له خیره؟ رښتیا شیشه تا دې راوړی دی کنه؟ هو راوړی مې ده، دغه ده در واخله. راځه لاس دې راکړه چې د کور له دروازې لږ لرې ودرېږو، چې مور مې د موږ په تلو خبره نه شي. خدا راته ووایه چې چیرې ځو. نږدې سارا ته ځو، هلته کاغذ پران ډېر ښه پورته کېږي. خو ولې داسې ورخطا یې؟ څه خبره ده؟ اسلامه، مور مې راته ویلي وو چې له کوره لرې چیرې لاړ نه شي، که ومې ویني بیا مې نه پرېږدي. نو د مور خبره ولې نه منې؟ دا خو ښه کار نه ده. راځه نو ډېرې خبرې مه کوه چې ناوخته کېږي. سمه ده، درځه چې ځو. دا د سهرا ته راورسېدو. وا وا څومره ښه وا ده. دغه ده د کاغذ پران تار در واخله. ته صبر چې زه سربندي ورته واچوم. دغسې دغه دې صحیح شوه. اوس نو ما ته راکړه چې ښه لرې لاړ شم، کاغذ پران ګوشک درته ونیسم. سمه ده، خو احتیاط کوه چې ونه شکېږي. دغه ده ومینیوه، اوس نو هوا ته پورته کړه. اوس نو ګوره، داس به پورته کېږي لکه تیاره. دغسې دې راکش کړم، داسې تار به ورکړم. واوا څومره د جکه، نور تار هم ورکړه. واوا څومره ښه ښکاري علی ګوله. هغه څلور نور کاغذ پرانونه ګوره، هغه شین رنګه ګودي پران څومره ښه ښکاري. او هغه تور سپین رنګ چې لري ډېر جګ ښکاري. علی ګوله اوس مې ننداره کوه، ګوره کاغذ پران په هوا کې یوې خوا بلې خوا ته بیایم او بیا یې سر ته راشوم. دغسې دا دې کش به کړم. بالکل منم یې. هله ګوره، داسې ته وږېږې لکه ملخي کوتره. ته صبر چې لږ شاته لاړ شم چې بیا یې سر پرې واچوم. دغسې واخ واخ خدایا، اوه خدایا. زما شین وزر یا توتی، اسلم کاغذ پران ته د تار ور کولو په وخت کې ورو ورو شاته تګم کاوه. ناڅاپه یې پخه په یو غټه تیګه کې بنده شوه، ولوېده او چیغه یې کړه. توتی ګوله، بیړه مه کوه، درته وایم. نور به دې نو څه سر در خوږوم توتی. اسلم چې پر ځمکه ولوېده، علي ګل ورغی، لاس یې ورکه، له ځمکې یې راپورته کړه او کور ته یې بوته. په سبا یې علي ګل بیا په اسلم پسې کور ته ورغی او مکتب ته د تلو یې ورته وویل. اسلمه، ای اسلمه، راځه چې مکتب ته ځو. اوف، تا ته چا وایي چې ما پسې راشه؟ علي ګله ته ورځه، زه نه ځم، پښه مې خوږېږي. اسلمه زویه، کتابونه دې راواخله، ورځه مکتب ته لاړ شه. اوف مورې، نن ښه نه یم او پښه مې هم ډېر درد کوي، بیا به سبا لاړ شم.
زویا بانی مه جوړوه، په کور کې دې هم له ډېرو ورځو راهیسې کتابونه نه دي ویلي. مورې، ما ته مکتب درسونه له نورو هلکانو ښه زده دي، اندېښنه مه راته کوه. وی وی زویا، خبره ولې نه منې؟ ژر کوه، پلي ګل دې هم نه وخته که. اسلامه، راځه چې په ما دې هم نه وخته کړه، ژر شه کتابونه دې راواخله. علی ګوله، درته مې وویل که نه چې زما پښه درد کوي، ورځه ته لاړ شه. سمه ده، ته چې نه ځې نو زه درنه لاړم. د خدای په امان. اسلامه زویا، ولې مې دومره ځوروي؟ خبره مې ولې نه منې؟ ګوره مه کوه داسې، ورځه مکتب ته لاړ شه. وی وی مورې، څومره حوصله لرې؟ څو ځله مې درته وویل چې نه ځمه، نور مې متنګوه. ګوره زویا، په مکتب کې به ناکام پاتې شې، زما هیلې به په اوبو لاهو کړې. مورې نه مې پرېږدې، نو زه درنه لاړم. توتی ګوله، اسلم په غوسه بلې کوټې ته لاړ. نور به دې نو څه سر در خوږوم؟ اسلم همداسې غیر حاضریانې کولې، کله په یوه پلمه کله په بله، تر ناوخته به د باندې په لوبو لګیا وو، مکتب ته هم نه ته. هو توتی، یوه ورځ یې په کور کې د مکتب کتابونه برابرول چې مکتب ته لاړ شي. په دې وخت کې د کور دروازه وټکېده. څوک یې؟ دادی درغلم. دروازه ورته خلاصه کړم چې څوک دی. اسلامه زه یم، پرون هم مکتب ته نه وې راغلی، معلم دا ورقه راکړه چې ستا کورنۍ ته یې ورکړم. علی ګوله، دا د څه ورقه ده؟ ته یې ماته راکړه. هه واخله، خو دلته لیکل شوي چې ستا غیر حاضري ډېره شوې، نو ستا مور یې د مکتب ادارې ته غوښتې. علی ګوله، پام چې دا کار ونه کړې، دا ورقه مې مور ته ور نه کړې، زما له غیر حاضرۍ به خبره شي. ګوره اسلامه، اخر به خبرېږي، داسې مه کوه. که ته یې ورته ونه وایې هېڅ نه خبرېږي. ګوره اسلامه، تېره ورځ هم د مکتب په بانه له کوره لاړې، په نیمه لاره کې دې زه یوازې پرېښودم. علی ګوله، ته هم دومره زړه خورې؟ چکر ووهه، ساعت تېر کړه. ګوره اسلامه، د مور خبره منه، څه چې درته وایي هماغه کوه، مور خبره نه منل بیا پښیماني لري. ګوره راځه راځه، ډېرې خبرې مه کوه، راځه چې بازار ته چکر ته لاړ شو، خپل ساعت تېر کړو. نه اسلامه، بازار کې څه غواړو؟ راځه همدلته لوبې کوو. راځه لیونیه، ساده ساده مه کېږه، ساعت به مو تېر شي، رنګارنګ شیان به ووینو. راځه نو، لاس راکړه، راځه چې ځو. هله ښه، سمه ده، درځه چې لاړ شو. علی ګوله، دغه ده بازار ته له خیرې راورسېدو، اوس به ښه چکر در کړم، خوند به درکړي ملګریا. سمه ده، خو کومې خوا ته ګرځو؟ زه خو سم بلد نه یم، ته مخکې شه، زه در پسې یم. راځه اوس به دې په ټول بازار کې وګرځوم، هر څه به در باندې وینم که ساعت مو تیر شي. سمه ده، خو ډېره ګڼه ګوڼه ده، خدای مه کړه چې ورک نه شو، بیا به څه کوو؟ راځه راځه، نه ورکېږو، زه چې در سره یم بیا به غم نه کوې، بېغمه ګرځه او خوند اخله. سمه ده، خو چې ناوخته را باندې راشي. علی ګوله، لکه چې ستړی شوې، د ګرځېدو حوصله نه لرې؟ نه ستړی نه یم، خو بیا ناوخته کېږي، راځه چې له مکان کېدو مخکې خپلو کورونو ته ځان ورسوو. اوهو رښتیا وایې، لږ نور هم ګرځو، بیا ځو. هغه مارکیټ کې دومره ښه بایسکلونه دي، راځه چې وی ګورو. اسلامه ډېر وګرځېدو، راځه نو چې اوس په وخت خپلو کورونو ته لاړ شو. ښه سمه ده، راځه نو چې ژر لاړ شو، هغه د لمر هم نور په ورکېدو دی. سمه ده، خو دومره تیز تګ مه کوه، شاوخوا ته پام کوه چې کوم شی دې ژوبل نه کړي. راځه رامنډه که تیز لاړ نه شو، بیا په وخت نه رسېږو، ژر شو هله رامنډه که. ای اسلامه، احتیاط کوه، موټر دې داسې په منډو مه تېرېږه. راځه ډره نه، ډېرې خبرې مه کوه، چې له سرکه تیر شو. هله های های توتی ګوله، اسلم چې کله غوښتل تر سرک تیر شي، یو موټر په تیزی راغی او هغه یې وواهه. اسلم ځکه چیغه کړه، توتی ګوله، بیا موټروان ژر له موټره راښکته شو. اسلم یې موټر ته پورته کړ او روغتون ته یې ورساوه. علی ګل په منډه لاړ، د اسلم کورنۍ ته احوال ورکړ.
دا اسلم مور او وړوکی ورور یې په بیړه روغتون ته لاړل. وای زما ګرانه زویا، ما خو درته ویلي و کنه چې له کوره لرې چیرې لاړ نشې، خو تا مې خبره نه منله. خورې مه ژړه، له حوصلې کار واخله، زوی دې دومره ډېر ژوبل نه دی، انشاءالله چې ژر به ښه شي. خیر وسی ډاکټر صاحب، خو زړه مې درزیږي، هېڅ صبر نه کوي، ډارېږم چې څه پرې ونه شي. خورې درته ومې ویل کنه چې دومره ډېر تشویش مه کوه، اسلم شکر روغ دی، شیبه وروسته دوا ورکوم، په هوش راځي او بیا به کور ته له ځانه سره بوځي. ښه سمه ده ډاکټر صاحب، پوه شوم. وای هغه ده شکر، زوی مې په هوش راغی، شکر خدایه، ډېر ډېر شکر. وای وای مورې، څه روانې شوې، د سر مې ولې داسې درد کوي؟ وای خدایه. زویا زار دې شمه، ډاکټر صاحب دوا درکوي، ګل غوندې به ښه شي. بس که مه ژاړه زویا، بس که. اسلامه بچی او اسلامه، څنګه یې، ښه خو یې کنه؟ فیم ډاکټر صاحب، خو سر مې ډېر درد کوي. وای وای خیر دی زویا، حوصله وکړه، مه ژاړه، دا دوا در واخله، په خپل وخت یې وخوره، انشاءالله د ګل غوندې به روغ شي. سمه ده ډاکټر صاحب. مورې دا هر څه ما په خپل ځان وکړه، کستا خبره مې منلې وای، اوس به داسې نه وایو. خیر ده زویا، کله کله هر چا کیږي، پروا نه لري، شکر چې ډېر ژوبل نه شوې. مورې ما ته بخښنه وکړه، دا چې ما ستا خبرې نه منلې، پر ډېر خفه او پښیمانه یم. زویا له سترګو دې زار شوم، خدای دې راته روغ لره، درته ومې ویل چې هېڅ پروا نه لري. مورې زه واده درسره کوم چې بیا به ستا له خبرو سرغړونه نه کوم، او په کلي کې به خپلو همزورو ته هم وایم چې د مور هره خبره دې ومني. سمه ده زویا، غم دې خدای مه راوینه. خورې ماشاءالله زوی دې اوس ښه دی، کولی شي چې اوس یې له ځانه سره کور ته بوځي. سمه ده ډاکټر صاحب، ستا کور دې ودان وي. راځه نو زویا چې کور ته لاړ شو، راپاڅه. هو توتی ګولا، اسلم په دې موپیده چې بیا به د مور له خبرو سرغړونه ونه کړي. له مور سره یې دا ژمنه وکړه چې وروسته تر دې به هم د مور خبره مني، او هم به نور همزولو ته وایي چې د خپلو میندو خبرې په غور سره واوري او عمل پرې وکړي. آفرین توتی ګولا، دا چې زما کیسې تا ته په زړه پورې دي، او په مینه یې اوري او یو څه ترې زده کوې، زم ډېر خوشحالېږم. په خیر لاړ شي زما شین وزریه توتی. ګرانه همزولو، دا کیسه مو چې واورېده، بادشاه دی مشکور د افغانستان په تعلیمي موسسه کې لیکلې او جوړه کړې وه. تر بیا د خدای په امان. زمونږ